بسم الله الرحمن الرحیم نیکسٹ ٹاپک مونږ سره په ویډیو ایډیټینګ باندې چې آیا مونږ یو ویډیو څنګه ایډیټ کولای شو د دې لپاره کوم یو سافټویر چې کوم دی بیسټ دی ضروری دی سره نو ګوره ټولو نه اول چې کوم دی آیا دا ویډیو ایډیټ کول مونږ استعمالو څه لپاره د دې فایده څه ده او د دې چې کوم دی یوزینګ څنګه شي مونږ سره نو ګوره ویډیو ایډیټ کول مطلب دا دی چې د خپلو تصویرانو یا خپلو ویډیو چې کله تاسو یو سټوري چاته مخکې کوئ که نه لکه تاسو سره چې تصویران دي یو هغه او هغه صحیح تاسو یو سټوري جوړول غواړي نو دې دپاره مونږ سره ویډیو استعمالېږي ویډیو د دې مقصد دپاره مونږ استعمالو چې اوس ما تشینه ویډیو کړې ده یا ما سره چې تصویران دي او زه وغواړم چې هغه کوم مونږ سره پلیس وغیره چې په دې کې استعمال دی یا مطلب څنګه ویو ده نو هغه ایډیټ کول په هغو کې رد و بدل راوستل نو دې دپاره مونږ چې کوم دی ویډیو ایډیټ کوو نن سبا چې څومره استعمالېږي څومره چې یوټیوبر دی یا یو کس آنلاین ارننګ چې کله کا نو هغه دپاره چې کوم دی ویډیو ایډیټینګ ضروری دی که یو کس ویډیو ایډیټینګ زده وي نو هغه چې کوم دی په یوټیوب کې کار کولی شي چې ویډیو ایډیټینګ یې نیز ده نو دی آنلاین بزنس چې کوم دی نشي کړی سره نو ګوره ټولو نه اول چې کوم دی زما سره دا سافټویر دی چې کوم نیم دی سره ونډر شیر فلمورا نو ګوره ونډر شیر فلمورا ټولو نه بیسټ سافټویر دی د ویډیو ایډیټینګ دپاره او په دې کې مونږ سره څه کږي په دې کې مونږ سره چې کوم دی په اسانه باندې چې کوم دی یو ویډیو ایډیټ کږي او دا مونږ سره آفلاین دی آفلاین دا دی چې په دې د دې پیسې مونږ سره نه لګي که مطلب مونږ داخلو که بیا په دې کې وګورئ بای ډیفالت تاسو ته یې څه فیچر ارکړي ښایسته ښایسته فیچر پکې شته دی خو که تاسو آنلاین نور څه فیچر پکاري نو هغه دپاره به تاسو چې کوم دی پیمنټ کړئ بیا ځینې فیچر داسې چې مونږ سره داسې ویډیوز راځي په دا فیسبوک کې چې مطلب د یو کس نه یې مخ راخیستی په بل باندې ښایي نو هغه په دې کې مونږ سره نه شي چې څو پورې تاسو هغه چې کوم دی فیچر پکې ځان ته الاوټ کړی نه او حالانکه مونږ سره په دې کې هغه فیچر شته دی چې په یو مخ باندې بل کارټون راوستای شو بیا د یو مخ باندې بل مخ راوستلو لپاره په موبایل کې یو اپلیکیشن راځي چې هغه ته ریفیس ویلی شي ښه نو ریفیس په نیم باندې به اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ نو دا هغه لارین چې کوم دی تاسو آنلاین پراسس کار سره تاسو به چې کوم دی اول یو تصویر چا نه وباسئ بیا په دې کې خپل ویډیوز وغیر راغلي نو استعمال کړی دی ښه نو په هغه باندې چې کوم دی یو مخ باندې بل مخ تاسو راوستی شئ خو مونږه که مطلب داسې خپله وغواړو چې آیا زمونږ په خپله باندې څنګه د یو فیس باندې بل فیس راولو نو په دې ونډر شیر فلمورا کې څه شته دی انشاءالله چې څه نه څه کار به په دې کې مونږ کوو د ټولو ناول آیا مونږ سره د دې انټرفیس چې کوم دی څه راځي ګوره ټولو ناول خو مونږ سره ټایټل باري او ټایټل بار مونږ سره چې کوم دی په دې باندې ګوره مونږ سره مینیوز راغلي او دلته مونږ سره کیپشن بټن هم په دې کې موجود دی سره بیا دلته چې تاسو وګورئ دا اصل کې مونږ سره ټیبونه دي یا ایلیمنټس هم تاسو دې ته ویلی شئ نو دا د دې ایلیمنټس دي یا ټیبي دي سره چې کله تاسو په کوم باندې کلیک کوئ نو دې سره خپل چې کوم دی آپشن بار یعنی فارمیټ بار سره راځي او بیا چې کله تاسو په یو ټیپ باندې کلیک وکړئ نو دلته مونږ سره یو نیویګیشن بار راځي نیویګیشن اصل کې دا سکرولینګ دپاره مونږ استعمالو دا موبایل چې کوم ویو دی تاسو دا چې کوم اپلیکیشن یې بره ان ډاون یا رایټ ټو لیفټ نو دې ته نیویګیشن ویو ویلی شي دلته مونږ سره هغه ایریا ده چې کوم باندې مونږ څه کولی شو څه نه څه امپورټ کولی شو آډیو امپورټ کول ویډیو امپورټ کول پکچر امپورټ کول او که نور څه هم پکار یې غن تاسو امپورټ کولی شئ سره دا مونږ سره سکرین دی یعنی دې ځای کې مونږ سره چې قلم ویډیو وغیرہ یا څه میوزیک وغیرہ مونږ دلته راوړو نو هغه مونږ سره دلته دې ځای کې راځي نو دې ته مونږ څه ویلی شو دې ته مونږ سکرین ویلی شو د دې نه بعد مونږ سره دلته ټایم لاین ویو دی دا ټایم لاین دی آیا د ویډیو دپاره خپل ټایم لاین ورکړی دی د میوزیک دپاره خپل دی د ټیکسټ دپاره چې کوم دی خپل سره راځي نو تاسو آیا ویډیو یا آډیو وغیرہ به څنګه امپورټ کوئ نو ګوره دلته مونږ سره بای ډیفالت میډیا دی په میډیا کې ماته چې تاسو پروجیکټ میډیا څه امپورټ کول غواړئ نو ګوره د دې ځنین تاسو امپورټ کولای شئ دلته چې کوم دی مونږ سره ایکسپورټ کمانډ راځي بیا تاسو خپل سیستم ته سیف کولای شئ او که دلته مونږ فایل ته راشو نو په دې ځای کې چې کوم دی مونږ سره امپورټ کمانډ موجود دی پوه شئ دې باندې نو دې نه بعد ما سره چې کوم ونډر شیر فلمورا دی دا مونږ سره 2022 دی یعنی دا 2022 والا ورژن دی
نو 2022 والا ورژن چې کله تاسو انسټال کړئ نو په دې کې هیڅ هم نه دار سره هر څه خالی خالی څنګه خالی چې په دې کې به تاسو څه کوئ نیټ په کنیکټ کړئ او چې کله مو نیټ کنیکټ کړ نو ګوره دلته موږ سره داسې کمانډ راغلی دلته یو ډراپ ډاون ایروی ورکړی نو د دې مطلب دا دی چې دا ګورم موږ سره نه دی ډاونلوډ شوی د نیټ د لارې تاسو کتای شئ کنه دا چې کوم ډیپ بلو دی نو په دې به کلیک کوئ دا آنلاین خپل د انټرنیټ د لارې یو لیک پوره شي او تاسو سره بیا دلته ځان یو فولډر ورکړی دی چې په هغه کې تاسو سره دلته د ډاونلوډینګ سره ټوټل دلته راځي ښه دا هر شی بالا شته لکه آډیو مونږ دومره ډاونلوډ کړی دی دا ګورم سره د زنه ما چې کوم دی 91 میوزیک دلته ډاونلوډ کړی دی حالانکه میوزیک ډیر زیات دی دا سری ریکمینډډ په دې کې ډیر زیات دی چې هغه مونږ نه دی ډاونلوډ کړی نو چې نیټ تاسو کله کنیکټ کړئ او په دې کلیک کوئ نو دا به تاسو سره ډاونلوډ کیږي د ټول نه امپورټنت مونږ سره دا دی چې آیا مونږ دا انسټال څنګه کوو نو چونکی ما سره خو اوس فی الحال د نیټ فیسیلیټی نشته دی نو د دې انسټالیشن څنګه دی د دې انسټالیشن دا دی چې هر یو کس په دغه سافټویر ار سره ویسی که څوک یې نیټ نه راخلی که څوک یې دې ځای نه وړی نو تاسو به دغه سافټویر ار سره ویسی او د دې سافټویر انسټالیشن څنګه دی دا چې کوم دی فیلمورا ما سره 2009 دی که یو کس په سیستم کې کمپیوټر باندې رایټ کلیک پراپرټیز ته چې قلم راشئ نو ګوره که یو کس په سیستم کې د 64 بیټ ونډو آپریټنګ سیستم وي یعنی 64 بیټ آپریټنګ سیستم وي نو دا موږ سره چې کلن تاسو د نیټ نه انسټال کړئ دا اپډیټ ورژن انسټالی چې څومره نوی هغه هومره انسټالېږي او که تاسو سره مطلب په دې کمپیوټر کې ونډو 32 بیټ آپریټنګ سیستم وي او تاسو دې باندې څه وکړئ انټرنیټ په کنیکټ کې په دې به ډبل کلیک وکړئ او چې دا کله تاسو یس کړئ نو دا پروسیس چې کله کمپلیټ شي پروسیس چې کله کمپلیټ شي زه دلته هم شته خو دا لږ وایرس خراب کړی بیا ما سره بلن شته هغه والا واچوم نو دا چې کله کمپلیټ شي نو بیا تاسو سره چې کوم دی 2009 والا هغه 2009 والا لږ ساده دی خو دا موږ سره لږ زیات اپډیټ ورن دی سره حالانکه طریقې کار د دواړو سیم دی اوس آیا موږ اول څه وکړو څه انپورټ څنګه کړو نو ګوره د انپورټ دپاره به تاسو راشئ میډیا ته څه راوستل غواړئ میډیا کې دلته بای ډیفالټ دوی موږ سره چې کوم ځای څه سمپل ویډیوز ورکړي دی چونکی ما نه دي ډاونلوډ کړي نو ما سره ښه سوري موږ سره پراس شو خو دا سافټویر لږ هیوج دی نو دلته تاسو چې کلم په دې کلکو کوي نو دلته صرف ټیسټینګ کولی شئ دا سکرین دی دا وګوره دا یو څو سمپل ویډیو د دوی وړې وړې ورکړي دي سره دا وګورئ یا داش ور سره نو دا چې کوم نه بای ډیفالټ دوی سمپل کلیپ ورکړي په دې کې موږ سره گرین سکرین والا ویډیوز هم په دې کې شته دا فلمز وغیرہ کې زیات گرین سکرین افیکټ استعمال کیږي کنه دا وګوره ځنی ټینګ کې دا د ماکا وغیرہ چې وشي سره یا څه بل څه وشي دا سه نورم په دې کې شته خو دا ګوره نه دی ما سره کمپلیټ شوی تاسو کته شي دا دلته موږ سره دا د انټرنیټ نه نه دی شوی نو دا یو موږ سره چې کوم نه دا شوی دی دا نور نه دی کمپلیټ شوی دا به انشاء الله چې بیا کمپلیټ کو او په دې باندې آیا مونږ چې کوم دی دا کومه د ماکه چې شوې ده دا مونږ دا سکرین تر څنګه ختم کړو او دا یو خپل هغه سره څنګه جوړ کړو نو د خپل ویډیو سره دا بیا تاسو جوړولی شئ نو دې ځای نه به تاسو راشئ انپورټ ته او انپورټ کې مونږ سره پروجیکټ میډیا باندې به کلیک وکړئ نو چې کلم پروجیکټ میډیا باندې تاسو کلیک وکړ نو آیا انپورټ میډیا فایل هیر تاسو سره وستل غواړئ که آډیو په کاری نو ګوره آډیو د دې ځنه راوستل شي تاسو به کلیک وکړئ او دلته یې پریویو تاسو وګورئ که بیا مو نه په کار نو تاسو کولی شئ چې دا د کیبورډ کې د ډیلیټ بټن سره ختم کړئ اوس غواړم چې دا چې کوم دا ډیلیټ کومه نو ما سره دا ویډیو چې کوم دی ختم شو وړم چې یو بل ویډیو یا آډیو یا پکچرز راولم نو تاسو سره دلته ګوره بای ډیفالټ دا پکچر چې کوم موجود دی دا ز ټول تصویران راولم نو ګوره ما سره دغه ټول تصویران چې کوم نه راځي آیا کوم یو چک کوي نو په دې کلیک وکړه دا تاسو سره دا تصویر دی که بیا دا په دې باندې کلیک وکړه دا ډیزرټ والا سره راځي که په دې د کلیک وکړه او که په دې د کلیک وکړه نو ګوره تاسو سره سټپ بای سټپ هر یو تصویر چې کوم دی تاسو ته وخی که اوس وواړم چې یاره دا تصویران زما نه دی په کار نو مطلب زه غواړم چې دلته ویډیو څنګه راولم
نو د ویډیو راوستلو لپاره باندې تاسو ماغه چې کوم په دې کمانډز باندې کلیک وکړي او که تاسو سره په دې سیستم کې څه ویډیوز وغیرہ نو زه هغه ویډیو د وایلډ لایف واره هغه ویډیو مو چې کوم دلته راوړه. بل امپورټنټ دا چې په دې کې تاسو هغه ډریس کلرن چینج کولای شئ، لکه موږ سره ځینې ټن کې یو ویډیو یې په هغه کې په گانې دوران کې یا په سونګ دوران کې هغه کلر چې کوم چینج کوي، دی کله سور شي کله یو شي کله هغه هم چینج کولای شئ. نو اوس چې کومې زه دا وایلډ لایف ویډیو پلی کوم چې آیا په دې کې څه دی، نو دا موږ سره خپل چې کوم اٹومیټک دی کمپیوټر کې یو ویډیو راغلی، نو ویډیو مطلب تاسو دلته نه راوړی شئ. نو آیا د یوټیوب د پاره څه موږ ضروري؟ ګوره یوټیوب د پاره کې یو کس نور څه زده یو کنه، که هغه آنلاین ارننګ کول غواړي نو که نور څه زده یو کنه، خو ګوره یوټیوب اصل کې ټایم کس نه غواړي، چې چا سره ټایم وي هغه مطلب کار کړی شي، چې یو کس سره ټایم وي نو هغه کار نشي کړی. نو آنلاین ارننګ د پاره چې کوم دی ډیر زیات پروسیس راځي، خو یوټیوب داسې یو دی چې هغه فری آف کاسټ دی، نورم فایور وغیرہ شته دی، داسې فریلانسنګ کې کار کولای شئ او فیسبوک نم شي سره بالکل فیسبوک نن تاسو چکو نه غکړی شي، خو هغه بیا خپل رولز راځي، هغه بچر ته بیا جرنل جرنل کلاس کې دا جوړ کو دا پیج شو یوټیوب چینل شو دا شي نه کنه. نو زرا زم د ټول نه اول یو سیمپل نور ز ایډیټینګ باندې نه وکم ما جوړ کړ یوټیوب چینل، نو که نور څه مزه یو کنه تاسو یو ډاکومنټري جوړولای شئ. ډاکومنټري څه شی دی؟ بس یو څو تصویران راوخله داسې وایلډ والے یې سره داسې نور مطلب هغه والے شور سره کارټون شو یا داسې خسته خسته ځای والا یو څو تصویران راوخله هغه باندې ترانزیشن اپلای کا انیمیشن نور ته ورکړه او مطلب تاسو سره یو میوزیک وغیرہ جوړولای شئ. نو ټول نه خیو ډاکومنټري دا دی دغه مطابق باندې چې کومه تاسو خپل چینل جوړولای شئ سره. نو دلته زه راځم انپورٹ انپورٹ میڈیا فائل، او په انپورٹ میڈیا فائل کې زه دا ټول تصویران چې کوم دی ادارا وستل غواړم، یا دلته بزراشن دی ځکه ما سره داسې دا تصویران دي او دغه تصویران چې کوم دی زه غواړم چې دلته انپورٹ کوم. زدا مو امپورٹ اوس دا ټول تصویران چې کومه ما سره دلته راغله. اوس آی دا تصویر د ټایم لاین ته څنګه موږ راوړو؟ په ټایم لاین کې تاسو به کنټرول پلس ای آل سلیکشن وکړي د ټول تصویرانو، او دا تصویران چې کومه دا به تاسو ډری کړي دا غځې نه دلته دلته انټری کولای شئ. خو دې او په دې کې بیا فرق څه؟ هغه بیا مخکې موږ یو چې کله تاسو یو دوه ویډیوګانې سره مکس کوئ یا په یو ویډیو باندې تصویران اوسل غواړي نو بیا دلته تاسو سره خپل راځي اٹومیټیک. تاسو به چې بای ډیفالت موږ سره دا ټایم لاین کې خو لوکیشن کم دی، نو چې یو ویډیو څه پکچر راوړي دلته تاسو خپل خپل بار اوپن کوي. اوس موږ سره چې کوم تصویران رااله که دلته زه وګورم د دې زوم د دې ځنه زیاتولی او کم ولی شن دا تصویر چې کوم دی زومینګ کم موږ سره دلته تاسو د یو ویډیو نه پکچر اخستل دی، اواز کا مول زیات اول دی، میوزیک کې مطلب څه چینجز راوستل دی، کم یا زیات کول دی، او دې سره تاسو خپل وایس ریکارډینګ کولای شئ. د یو ویډیو ایډیټ کول د پاره که اوس مطلب دی کې زه وایس سٹارټ کړم د افغانستان والا یا د پاکستان والا د اردو سره پښتو ډبینګ شو داسې دا ترکی والا سره پښتو ډبینګ شو، نو دا پونده غو سافټویر باندې شي، خو هغه صرف چې کوم ریجستر اخستی ریجستر کې فیچر سره زیات راځي. بل بدار سره یاد وساتئ چې په دې کې کلن تاسو ریکارډینګ کوئ نو د دې وایس هغه سنی لکه څنګه چې تاسو هغه ډرامه وغیرہ کې وګورئ، مطلب خو یو په کمره کې چې کوم دی ایډیټینګ کا، خو که تاسو بیا وګورئ ځینې ټینګ کې داسې اواز پکې دوی جوړ کړی چې مطلب لکه داسې یو ماونټین باندې چې کله چیغه وای یا تا نه یو کس لري او تا هغه ته چیغه کړې، نو حالانکه هغه ایډیټینګ په کمره کې شوی دا تاسو دانیل سبا چې کومه یو فیمس ډرامه وه ارته غرلو کې شو هغه کې پاکستانی والا ایډیټینګ به که نه، نو دا کوم ډبینګ چې شو دا په یو کمره کې شو ورسره. نو دا ډبینګ چې شي په کمره کې شي، خو دا وایس ریکارډینګ د پاره خپل سافټویر استعمالږي، په هغه سافټویر کې آډیو ریکارډینګ کا او بیا هغه ځن ریکارډینګ دې سره چې کوم دی ایډجسټ کوي. نو هر قسم آواز فیچر په دې کې موجود دی، دا یو آواز چې کله تاسو کې هغه بار بار گونج کوي هغه هر یو فیچر په هغه کې شته. نو انشاءالله چې هغه سافټویر هم بیا ما سره شته نو په هغه باندې بیا کار وکړو.
اوس ما سره چې کوم تصویران رااله د ټول ناول ما دلته تصویران راوسته، نو یو سیمپل ډاکومنټري بازار ته خو ما تصویران مراوسته، خو اوس ما سره هر یو تصویر چې کوم دی څومره وخت بعد چینج کږي، نو دا ټایم تاسو دې زنم سیټ کولای شئ. دا وګورئ، یعنی انپوټ ډیوریشن د هر یو تصویر ډیوریشن څومره دی؟ 5 سیکنډ دی کنه. نو تاسو یې د دې زنه بیا کمولی او زیاتولی شئ. نو زین چې 5 خو زیاته کم از کم موږ سره چې کوم دی بس 3 به یې کړو. نو چې 3 مو که تاسو ګوره کتای شئ چې په دې کې به څه وشي، لږ چینجز وشو که نه. اوس که زه دا بیا د سر نه پلی کړم، نو اوس به ما سره دا ویډیو چې کوم دی زر مخکې ځي تصویر. سوري، اوس تصویر چې کله موږ دې کلیک وکړو، نو تصویر خو ما سره هماغه یو سیمپل ډیوریشن کې مخکې روان دی. نو غواړم چې په دې کې لږ چینجز وکړم. نو د چینجز دپاره که چېرې تاسو په دې تصویر باندې ډبل کلیک وکړئ، خو دلته ګوره موږ سره خپل پراپرټیز راځي دې تصویر والا، هغه پراپرټیز به موږ بیا مخکې ډسکس کوو. نن چې کوم دی صرف د یو ویډیو باندې تاسو یو تصویر باندې ځان پوه کړئ، نو ګوره دلته بیا موږ سره انپورټ کې موږ سره ترانسفارم دی، موږ سره داسې کمپریسنګ، موږ سره شته کروما کی دی. کروما کی موږ سره څه کوي، د یو تصویر نه گرین کلر ختمول دی، وایټ کلر ختمولی شئ. تاسو یو ویډیو کړې ده، د هغه بیکګراوند ټیک نه دی، نو هغه تاسو په کروما کی باندې ختمولی شئ. کلرونه دی سره که دا تصویر تاسو سره مطلب ټیک نه وي، په دې کې کلر تاسو سیټ کولی شئ. آیا کلر مو څنګه پکار دی؟ نو دلته نه تاسو کلر دا ټریز هول په دې کې زیاتول او کمول دی، د دې ویلیو کمول او زیاتول، نو کتای شئ که نه. په دې کې موږ سره چینجز راغی، اټو بای ډیفالټ چې کوم موږ سره یې او ماغه سې راول. انیمیشن، واټ از انیمیشن؟ د مومن آف ټیکس از کالډ انیمیشن. چې کله هغه ټیکس تاسو ته په حرکت کې راځي، نو دې ته څه ویلی شي؟ انیمیشن ورته ویلی شي. خو انیمیشن تاسو دلته په پکچر باندې استعمال شئ، خو اصل کې مونږ د پکچر دپاره ترانزیشن استعمالو. ترانزیشن مطلب دی چې د مومن آف سلایډ یا د مومن آف پکچر از کال ترانزیشن. چې کله هغه تصویر په حرکت کې شي، دا فلم یا ډرامه وغیرہ چې ختم شي، نو تاسو به کتلی هغه تصویران په دې کې مونږ سره داسې چې کوم دی حرکت کوي. راځي که نه؟ دلته نه که تاسو مطلب یا په دې باندې کلک وکړئ، نو دا تاسو د دې سره چې کوم دی څنګه راوړی شئ، دا به تاسو ډری کوي، ډری یعنی ډریګ اینډ ډراپ. نو دې ځنه مو چې کوم دی دلته راغوس که دا پلی کړم، نو ګورئ دې تصویر ما سره څنګه شو. خو اصل کې دا مونږ سره زر ځکه ختم شو چې دې تصویر ډیوریشن مونږ څه کړی دی؟ کم کړی. نو دا مونږ سره انیمیشن دی. آیا په دې باندې زه دا راوستل غواړم؟ اوس ګوره دویم تصویر چې کله راشي، هغه ټایپ چینج دی که نه. آیا دې دریم والا مو څنګه پکار دی؟ نو دې دریم والا تاسو بیا دا راوستی شي، داسې په دې باندې چې کوم دی دا راوستی شي. او که بیا مونږ راشو کسټم ته، نو په کسټم کې نورم مونږ سره شته چې هغه په دې کې مونږ چینج کولی را چینج کولی شو. دا وګوره سکیلینګ یې زیاتی، نو د دې سکیلینګ مزید زیاتیږي که نه؟ کتلی مې کنځ داسې تصویران چرته چا ډېر زیات رانږدې شي مونږ سره، او دا مور سره ایډ کا. نو اوس دا کیډ چې کوم دی دا ګوره مونږ سره څه کږي رانږدې شو سره. خو دې لپاره های ریزولوشن والا پکچر زم پکار دی. په دې باندې ډیپ کار ځکه نه کوو چې سټیپ بای سټیپ مخکې په کار کوو. اوس چې کوم دی مونږ دا تصویران هم راوسته، د دې تصویرانو له زه ورکوم یو آډیو. نو آډیو څنګه ورکوئ؟ آډیو اول تاسو یو کلیک وکړئ، په دې باندې ټیسټ کوئ چې دا آډیو څنګه دی. دې ځنې تاسو ساؤنډ کمولی زیاتولی شئ. نو که دغه ساؤنډ تاسو خوښوي، دان تاسو چې کوم دی د دې ځنه دلته ډری کولی شئ. نو اوس په د دې تصویرانو سره ګورئ اټومیټیک چې کوم دی هغه راځي. او که اوس یا چې دا اواز موږ نه دی خوښ، د دې تصویر ډیوریشن لږ کم دی، نو په دې باندې تاسو ډبل کلیک وکړئ، او د دې ځنه دا ټایم نه دا تاسو لږ چې کوم دی زیات کړئ.
زما ورته څه ورکړه؟ ما ورته 5 مور ته ورکړه. پوه شئ دې باندې؟ دغه بل لی که زیاتوئ نو د دې لین زیاتولی شئ. آیا دا میوزیک هم خوښ دی؟ که دا مو خوښ وي نو دا بای ډیفالټ ما ډاونلوډ کړي ښه. اوس که بیا تاسو خپل په کار یې نو خپل چې کوم دی تاسو څه نه راوړی شئ؟ انپورټ نه یې راوړی شئ ښه. نو خپل اواز د دې سره اډجسټ کول هغه هم شته سره. دې ځینې بیا زه دا ډیوریشن چې کوم دی لږ زیات کړم. که سلیکشن د ټولو وکړئ د کوم بټن سره؟ کنټرول بټن سره. نو ما د ټولو سلیکشن وکړه او دې نه بعد چې کوم دی دا ټایم لاین باندې دا ډیوریشن باندې مکلیک وکړه او غواړم چې د ټولو مو سره زیات کړه. نو اوکې ده که د ټولو بار سره زیات شي؟ اوس مطلب چې کوم دی دا مو اوکې که او د دې دپاره اواز دا میوزیک زه دا راوستل غواړم. ګورئ یا اون دا ټیک دی نو دا تاسو دې ځای نه دلته چې کوم دی ډریګ ان ډراپ نو د هغه ځای نه به دلته څه شي؟ ډریګ ان ډراپ شي. اوس که آډیو تاسو وګورئ نو دلته ګورم ما سره جنریټنګ کې مونږ داسې ایډیټنګ وکړو چې تصویران ما سره ختم شي خو هغه میوزیک مونږ سره سټارټ. نو آیا دا زه څنګه دې سره ایډجسټ کړم؟ نو د ایډجسټمنټ دپاره به تاسو راشئ د ساؤنډ اینډ ته او د دې ځای نه به یې تاسو ګوره دلته مونږ سره یو پلس ساین راغی نو دا به تاسو دې ځای نه ډرې کړئ چې کوم ځای کې دلته ویډیو تاسو سره وي نو اخر پورې دې ځای پورې به تاسو وکړئ. اوس که مونږ سره ویډیو کلم مطلب دا پکچرز ختم شي نو د دې سره به میوزیک هم ختم شي. ټیک شو. دلته نمو سره یو زبردست کمانډ په دې اپډیټ کې دا راغلی چې که ویډیو تاسو بیا پلی کړئ نو دلته ګوره هایپر ساین راځي. د هایپر ساین کې اواز زیاتول او کمول د دې ځای نه کولی شئ ښه. بیا تاسو به په دې فیسبوک کې لکه فیسبوک زه کار ته یادوم یوټیوب چې نن سبا هر یو کس دا پیژني پوه شوئ. نو په هغه کې مونږ سره بیا جنریټنګ کې څه سټارټنګ کې میوزیک یو قسم وي چې بیا سټارټ شي بدل شي چې بیا سټارټ شي بدل شي نو هلته بیا دا میوزیک تاسو سره څه کېږي؟ دا میوزیک چې کوم دی تاسو سپلټ کولی شئ سره ښه. نو دلته مونږ سره سپلټ کمانډ راځي. ویډیو چې کوم دی تاسو بیا پراپرټیز ته چې کله لاړ شئ نو دلته سپلټ کمانډ راځي. دلته ویډیو یا میوزیک یا هغه تاسو سپلټ کولی شئ که هغه ویډیو که هغه وي. دا ملټیپل کمپلیکس ویډیو چې کله جوړېږي دا نن سبا چې کوم دی ټوپک مار شو یا لانجه مار شو یا دغه جوړې کړي نو هغه ویډیو باندې ټایم په ایډیټنګ باندې ټایم لګي. ایډیټنګ باندې ټایم دای لګي چې دای خو اول ملټیپل ویډیو راجمع کوي بیا ویډیو څه کوي یو ځای کې کټي بیا هغه پارت مخ کې وړي بیا یې وروسته وړي نو په دې کې ډېر ټایم ورسره لګي چې ته یو هغه سی ویډیو ایډیټ کوي. نو ګوره دلته ما دام سټارټ کړم دلته نه فول سکرین کوي سره چې کلم تاسو سکیپ بټن پریس کړئ نو سکیپ بټن سره دا سکرین خود به خود چې کوم دی تاته کم شي پوه شئ دې باندې. بلکه مطلب تاسو بیا مخکې په دې باندې څه د خپل چینل یا د ټایټل راوستل غواړئ هغه هم راوستلی شئ. ترانزیشن د مومن آف پکچر یا د مومن آف سلایډ از کال ترانزیشن زه ګوره دا سپیشل افکټ په دې راوستل غواړم. نو ګورئ چې کلم دغه تصویر مونږ سره اینټ کږي بل سټارټ کږي نو په دې باندې به دا ترانزیشن راځي. ګورئ اوس د دې ته ګورئ ښه. دیس از کالډ ترانزیشن. دې ته مونږ ترانزیشن ویلی شو. د دې سره دا راوستل چې بیا کله سټارټ شي نو زه چې دا ورسره راوله خو سټارټنګ هم پکار دی که زه دلته راشي او اینټ کې نوسته شي. بیا جنریټنګ کې مونږ سره دلته ګوره دا لینک جوړي نو لینک بریک چې کله کړي بیا دا تا
تاسو خپل خوخي بیا په دې کې مخه کول شي. خو زنی ټینګ کې لنکی زنی دا ابجیکټ سره څه کوي دا سه میګنیټ کوي سره په دې باندې دا ترانزیشن عمر دا سه په دې باندې دا راوستر غواړي دوباره هغه مخاتن کې بل مونږ سره پراته نو هر څنګه دی بل چې راوړی تاسو سره وګوره بس په دې باندې چې کله کړي دا سټارټ کې کړه د ډیلیټ بټن سره کیبورډ نه ختمولې شي ښه نو په سټارټینګ کې دا وګورئ په سټارټینګ کې دا راځي اینډینګ کې دا راځي پوه شو دی باندې بس دی نو سٹیپ بائی سٹیپ دې کار کوو بیا ایکسپورٹ د پاره موږ سره دلته ایکسپورٹ کمانډ راځي نو چې کله تاسو ویډیو ایکسپورٹ کوئ نو دې سره بای ډیفالت دا واټر مارک راځي موبایل کې کتلای کنه نو دا واټر مارک څنګه ختمږي هغه د پاره ما سره چې کوم د خپل د دې ایمیل اډرس او پاسورډ شته هغه به ورکې نو دې واټر مارک به تاسو سره نه راځي کای ماستر کښتا